سلامونه مرګرو زیارت خان ما په تیر ویډیو کوم تاسو ته موږ تفصیل درکړ خدا غ خلکو د پاره چې لکه دومره تعلیمی نه یو میټریک پاس کړی یو داغه د پاره بس طریقې چې دل تراشی جرمنی ته او بیا دلته چې کوم نه خپل جون تیر کی وس منګه هغه خلک چې لکه په پاکستان کې تعلیم حاصل کړی کنه تعلیم خو تعلیمی کړی یو هغه الته بے روزګار یې کنه او سر ټکی چې باید کدلته پاکستان کې موږ ته پاته ده وس موږ خو ټول عمر الته لکه پیدا پیدایش ته نو موږ تاسو ته پاته ده بے روزګار دي کنه خلک بالکل نو هغه صدا سي طریقه وکي لکه وس یو کس وای چې ما خو تعلیم کړی ده بیا هم د ملک بے روزګار مې بار وتل غواړم زیارت خان داس چلے چې دلته په سپیشل په جرمنی کې په یورپ کې د خلکو وی چې دا دی و چې زم کسان په کار دي کنه خو زم د خلک د ډیر غټ مطلب غلط مطلب هم والی بس یورپ کې خلک په کار دي بس را درس شرام دي نه دا سره په کار نه سړی چې راځي کم سی کم سپیشلی په جرمنی کې د آی ټی ډیر زیات ډیر زیات ضرورت دی ډیر زیات ضرورت دی نن سبا ماشاءالله سټوډنټان راځي ډیر سټوډنټان انډیا نه انډیا نه خو موږ سره دومره کسان چې سوچ نشو کولای ډیر زیات ډیر زیات نو داغه ټول نه خبردار چې سپیشلی زړه ټی والا ترم چیرې اپلای وکړ دلته فرمونه تا خو یو خبرو کې چې جب وسره لګ ډیر عزت کوي ځکه چې جب تاسو له درځینو تاسو د جاب کې دلته دومره اساني چې یو سړی وي او هغه فرض کو دلته نه هغه پاکستانه ډیگری کړی او هغه جب ورزي نو داغه او یو سړی پرفیکټ لینګویج د جرمنی نه دی دلته کته پیدام شي کنه او ټول عمر پکې تیر کې هم به پرفیکټ عزت نه کړي جب سخت ده خو دومره جب چې ته خپل وخت پاس وخت پاس کولی شي دومره جبه په کار ده او نو دې ته پر ضرورت ده سپیشلی زه آی ټی والا تم چیرې جبه معمولی شان جبه زده کی او اپلای کی مختلف فرمونه دي په دې یاري کې مچ یاره دی موږ جاب راکې کنه راکې ریکوایرمنت دلته دلته کسان ډیر زیات ضرورت دي آی ټی سپیشلی کنه او زم په نور مرګ په فیسبوک باندې زیات لګي خپل خپل ویډیو غني ورکې ور ډیر خلک ورکې مطلب دا ده موږ زما کوشش تارې کنه چې زه دا غونه د چیز خلکو ته ویم چې راشي جرمني کې د سې کار دی په پلان کې د چیز ملیونیر د پلان کې ملیونیر شو بل دا ډیر خلک لکه مطلب انلاین ډیر خلک دوزی ولي کنه په فیسبوک او په یوټیوب باندې نه نه د سې زه به مګنه چې زه کوشش خپل وکم چې وس پر اسکو پاکستان کې یو کاس ناس ته هغه ته زه ویم چې د سې راشه دی جرمني ته نو هغه به ماته وای چې روغه طریقې صد ز څنګه راشم یو سړی ته منګه دغه زما کوشش تا دی کنه چې دې خلکو ته ترتیب په ترتیب داسې سټپ بای سټپ موږ وخه وو چې ته برازي څنګه ستري کړه داسې کنه مطلب چې ایت آسان شي بس د ټول نغټه خبره کته ار فیل کی ار فیل کی تا کړي په آی ټی فیل کې هول د جيب د ریکوایرمنټ ډیر کم دی کنه دلته ما کسان دي پاکستان نه ماشاءالله زموږ ډیر مدیر راغلي دي بغیر جيب او لګیا دي جواب هم کوي هم کوي په آی ټی کې لکه دا غو بی اینس چې تاسو ته ما د مخ کې دا ویډیو کې ویډیو هغه لکه ضروری نه دی ضروری نه دی ټکا ټکا لینګویج ولا و بل دا چې چې زموږ د دوبه او د سعودي نه ډیر زیات مرګري راغلي دي اغي التنه آی دغه کړي دا سی کړي دا چا د انګلند دغه نه کړي دوبه نه کړي چا پاکستان نه کړي خیر دوبه نه وسی نه کی پاکستان نه چا کړي دا نو اغي ډیر زیات راغلي زموږ مرګري سی کړي او پاکستان کې بیا ته لوي دوبه ته دوبه نه لګ ډیر لینګویج زده کو او دلته راغلي ماشاءالله په ډیر خجاب باندې دي آی ټی نه علاوه دا آی ټی نه علاوه چې ارس چا سکړي فرض کو په خپل فیل کې دغه کنه چې ارس په دې فیل کې تا کړي ما خو بیا هم دا ریکوایرمنټ چې دې کنه دې لپاره جواب ده دا د جواب چې دا سي چې ته یو فرم ته انټرویو ورکې غي بتانه انلاین انټرویو علي چې ته په خپل اغي کنوینس کې او څه نه سي جواب درځي دا جواب ګره نه نه دا چې سړی ورته کې نو کنټینیوس دي زیات نه زیات والله کال کې ټول ارس سړی کمپلیټ کولی شي کمپلیټ کولی شي دا خبره صحیح ده چې تل ته په جاب پسې دوه درې کال ګرځي سرګردان نه او په یو کال کې دا جواب زده کنه پر د صحیح جب پرفیکټ جب هوتا اوس تماوی جرمن نه دی کیږي او چې دلته دی پیدا شوی دومره دومره با ازدا کې چې تل خپل ټیم کې دا کولی خپل جاب کولی شي بالکل ډیر مننه جی باندې اوسه ډیر مهرباني ان شاء الله د نور دغه بارا کې مر روان ویډیو غانی به نورم ته پوښتنه کوته دینه علاوه که یو سړی تعلیم نه وی لکه بیخی په سپوی کې نه او زیات تر خو کم دینه زمونږ پښتانه ورونه دی سعودي او دوبه کې چې تنګ دی په خپل جاب کې او پاکستان کې نو هغه بارا کې مر روان ویډیو به کو ان شاء الله ډیر مننه د الله په امان